بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کولی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لار خونې خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او ل شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع هرڅ ته ځانګړی شوی چې هرڅ ته وي او دا بیلا بیل ډولونه دا په خبرونه کې چېړو خو په خبرونه کې به څوک چېړي خوشبختانه د تل پسیر نن بیا هم را سره په خبرونه کې محترم ملمد محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو قدر مون لیدونکو تاسو هم کولای شئ همدا شی بعد خبرونه سره اړیکه ونیسي او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدر مون ریحان صاحب څخه تر لاسه کړئ هغه محترم اوریدونکو چې همدا اوس د شمشاد رادیو ور کولای شئ په دې شمیره اړیکه ونیسي 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس ریحان صاحب خراغ لاس ټپ سټډیو شهر کله راشي ډیر زیات مننه کوم قدر من سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسې من ریحان صاحب نن خونو په هرڅ باندې به خبرې کوو چې هرڅ څه شېده نور حریسان هم ډیر شوی دی بيخي حد نه ډیر خو کلمړې په دې رڼا واچو چې خپل د شریعت هرڅ څنګه تعریفې الحمد لله رب العالمین خالق السماوات والارضین والصلاه والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين أما بعد سيرس محترم تاسو ته تخنیکی همکارانو ته په هواد کې او د هواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته د شمشاد نړیوال تلویزیون کتونکو ته د اسلامي برنامو شایقینو ته خپل منوالو ته خويندو ورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام حرص هر هغه عمل چې په خپل ځان باندې یې پیرزو وی او په نور خلکو باندې نه وی پیرزو بله دې ته ویل کېږي حرص هر هغه څوک چې دغه سي عمل کوي هغه ته ویل کېږي حریص حرص ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت مسلمه کې د مسلمانانو ترمنځ او مسلمان باندې حرص کول او مسلمان باندې دایره تنگول او د مسلمان خپې وهل په یو نو په بل طریقه باندې یا کپډیر ساده الفاظو کې وایما د یو مسلمان ترقی نه غوښتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د په ګناه کبیره کې راوستي دی وای چې دا کبیره ګناه بله قران کریم کې الله العالمین جل جلاله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره د حریص لفظ راوړی یعنی نبی کریم علیہ السلام په خپل ملګرو باندې ډیر مهربانه دی او په نور خلکو باندې سخت دی بله حریص دی په نور خلکو باندې یعنی هغه څوک چې هغه د اسلام د دایره نه د باندې دی د اسلام منون کې نه دی د قران منون کې نه دی د اسلامي احکاماتو منون کې نه دی او په هغه باندې عمل کوون کې نه دی نو پیغمبر علیه السلام د هغوی او د امت مسلمه ترمنځ د زمکه او د اسمان فرق دی یعنی ریحان صاحب هر څوم ډولونه لري یو روا بل نه روا بله په مسلمانانو باندې یعنی د مسلمانانو ترقی د مسلمانانو کامیابی د مسلمانانو اتفاق اتحاد د مسلمانانو یو ځای کول او د مسلمانانو ترغیب ول په خپل کې اتفاق او اتحاد د ډیره زیاته اړینه ده او مهمه ده په نسبت د دې باندې چې سړی غیر مذهبو ته ثابت کی د دې وجه نه موږ په ټوله کې ویلې شو چې هرغه هرڅ چې سړی په امت مسلمه په مسلمانانو کې د کافرو په نسبت باندې کوي یا د هندوانو په نسبت کوي یا د نورو هغه اقوامو په نسبت باندې چې هغوی مسلمانان نه دي د اسلام د مبارک دین منون کې نه دي په اسلامي اصول باندې عمل نه کوي د اسلام د اصول نه خبر نه دي نو هغه خلک یا د اسلام پولو ته سرحداتو ته درناوی نه لري نو د هغوی باندې رخه کول او د مسلمانانو په اتفاق او اتحاد راټولې دو باندې حرص کول دا به یو وجوبي عمل دی سره به وکړي البته هغه حرص منیدې هغه بخل منیدې چې هغه سره د مسلمانانو ترمنځ کوي کله چې خپل د مسلمانانو ترمنځ کوي نو دا به منیدې د اسلام مبارک دین د تکبیره ګناه ویل دا به ټول مسلمانان د دینه ځانو ساتي اگر چې ماستاسه سره په لومړو خبرو کې ویل چې نن سبا په هر کوڅه کې پښمیر حریسان پیدا کیږي من نه رحم صاحب هم موجود راځو اړي کلر وړي کاخلو السلام علیکم ورحمت الله جهان زیب زمو کا غوري السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړي السلام علیکم وعلیکم
سلام او تاسو سلام ورو مې سره یو کتنا ورو مېرباني د دې جرای حاجه د خفي بار سلام الله مرو خو د ورکې د خزان څنګه ورو جرای بار مله نه په دغه ورکې کې خزان سمه ده بل پوښتنه خو نه لري خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي ریحان صاحب راځو کېدای شي لیدونکو سره بعضې وخت کې دا پوښتنه هم پیدا شي هغه ډولونو ته خو م تاسو اشاره وکړه د حرص چې اوس دغه حرص څه وخت شروع شو په دې دنیا کې چا شروع که څه علت ګورئ کله چې د اسلام مبارک دین ظهور کوي نو دلته د لومړی د حرص بنیاد کفارو کېښوده بله کله چې کفارو کې خدا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې رخ وکړه وی ویل چې څنګه په یو غریب کورنۍ کې پیغمبر علیه السلام دنیا ته راځي اگر چې لومړنۍ ابتدا د حرص د آدم علیه السلام د دوو زامنو نشوې د قابل او د حابیل ترمنځ د خور د نکاح موضوع وه چې عقلیمانه مېده بله لومړی شروع د هغه ځینه وشول خو زه چون کې په هغه ابتدا باندې خبره نه کوم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ظهور د اسلام نو وروسته په دغه باندې خبره کول غواړم خو چون کې ستاسو د سوال جواب مې وکړو چې په لومړی بنیاد د هغه په زامنو کې یو زوی کې خو د چې بیغه اور پاسي کې دا بل قتلوي او بیا د غمړې په شابه باندې ګرځي خو بهر حال التم حرسو کو د حرس سزا یې ولیده هغه سزا یې دا و چې قاتل شو بله ورور یې د لاسه ورکه او تر قیامت پورې چې څونه قتلونه کیږي دا پکې شریک شو پلار خپل غمجن کړه مور خپل غمجنه کړه او خپل دنیوي او اخروي زندگی دواړه خراب کړلې علما وایي ځکه خراب کړی شي د خپل ورور مړی ځکه په شا باندې ګرځو کوی غورځولې به وي یعنی کروسته د ډیره مفسوس وکړه خو بیا ګټه ورته ونه کړه یو ځلې مرګ کړو نو دلته حرس حریص سړی که هر څونه بیا وروستو من دغه وکي ارمانو کې یا پخیمانتیا ښکاره کې یا وایي چې دا خو ما ښکارونه کوو حتما به وایي چې دا مې ښکار نه دی کړی خو بیا ورته چپ لاس باندې نه ورځي نو چونکې ابتدا هغه کېښودله بیا چې وروسته پسې څه راغلي د هر یو زمانې پیغمبر چې راغلی امتیانو یې ورسره داسې کړي دي خو کله چې نبي کریم علیه السلام راځي نو د مکې مکرمې خلکو په شومتوب باندې اسره ونه کړه په لیونتوب یې اسره ونه کړه په جادوګر باندې اسره ونه کړه د مسلمانانو د کورونو په ورانولو باندې اسره ونه کړه بلکې په دې ټولو باندې حمله وکړله نو کله چې حمله وکړه سره د دې چې دی ته په لاس باندې چې ورانغلل سیرت سي محترم ځکه د اسلام مخې ونه شو نیولې د اسلام د ډیوې مخې ونه شو نیولې د اسلام د شمې مخې ونه شو نیولې بلکې دی پکې ذلیل شو دی پکې رسوا شو دی پکې خراب شو خو هغه خپل حرص او هغه خپل څه چې اراده درلودل او څه کړوړی وو هغې ته ځان رسو خو ځان ونه رسو هغې ته نو من ویلی شو چې په اسلامي د اسلام په ظهور کې یا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د راتلونو وروستو دغې خلکو د دې بنیاد کېښود نو بهرحال عمل ډیر بد عمل دی هر چا چې بنیاد ښی خو عمل بد عمل دی نو د دې وجې نه باید خلک تینه ځان وساتي نو زه په ټولو حریصانو باندې غږ کوم چې تاسې په چا باندې شومتوب مه کوئ په چا باندې رخه مه کوئ په چا باندې بخل مه کوئ بلکې پرېږدئ وتعزو من تشاء وتذلو من تشاء اله العالمین به یو چاته عزت ورکړی وي الله پاک به یو چاته پیسې ورکړی وي اله العالمین به چاته اولاد ورکړی وي د اولاد د اولاد متعلق به خبره کوي د لورګانو متعلق به خبره کوي د هغه د دندې او د حکومتي دبدبې په اړه به خبره کوي غواړي دا غنه چوکۍ په یو نوم په بل نوم باندې ونیسي کنه نو دا مسائل شته دلته ډیره مهمه موضوع ده قدرمن سیرت صاحب چې باید دې ته زموږ خلک ډیر جدي فکر ولري او هغه دا ده چې هر هغه شی چې د اسلام مبارک دین منی کړی دی د اسلام په ابتدا کې او د اسلام د ابتدا نه تر انتها پورې هغه منی دی او یا د هغې بنیاد په یو خراب عمل سره کېښودل شوی دی باید د هغې نه ځان وساتي که چېرې ځان ته ونه ساتي د اله العالمین د عظیم قهر سره به مخامخ شي مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله ستړی مشئ مهرباني پوښتنه وکړئ بل پوښتنه خو نه لرئ نه بله نشته
خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی او په دې اړه معلومات درکړي. ریحان صاحب اوس راځو مخکې تاسو په مقدماتي خبرو کې مورته اشاره لرله خو تفصیل ته راځو چې اوس مسلمانان په کومو کړنو او اعمالو کې دوی هېر سو کې ګوره پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دوو عملونو کې د حرص اجازه ورکړې ده. لومړی په علم کې یو سړی علم لري کولی شي یو څوک ورسره په دې کې حریص اوسېږي حرص وکړي او دی ووایي چې زه باید علم لاسته راوړم. دی ولې دونه علم لري دونه محبوبیت ولې لري په خلکو کې په عوامو په خواصو کې زه هم باید داسې محبوبیت لاسته راوړم نو بیا امکان لري. په نورو ټولو نیکو اعمالو کې په صدقاتو کې په دې کې ممکن دی که سړی یو چا سره حرص وکړي حتی کینه ورسره وکړي نو په دې باندې نه ګناه کاریږي. د دې نه علاوه په تمامو اموراتو کې دا منع ده باید ځان ته نه وساتي. او دلته په دې نیکو اعمالو کې سیرت صاحب محترم یا د علم په حاصلولو کې وجه دا ده چې دلته ترغیبي صبغه لري. ترغیبي صبغه ځکه لري یعنی ترغیبي رنګ لري چې هغه سړی چې ډیر نیک دی ډیر نیک اعمال کوي او نیک اعمال ترسره کوي نو دلته دی فکر کوي چې باید دی هم همداسې وکړي. مثلا یو څوک دی څوک عمرې ته لیږي یو څوک دی مساجد جوړوي یو څوک دی د الله په لار کې ډېر مصرف کوي یو څوک دی غریبان فقرا د هغوی غم ورسره دی د هغې غم خوري. اوس دا دی رمضان را روان دی الله دې په خیر او په خوشحالۍ باندې راولي خدای پاک دی په افغانستان کې سرته سری صلح او امنیت راولي نو سړی ورته اراده ولري چې باید خلکو سره کومک وکړي دوستانو سره کومک وکړي کورنیو سره کومک وکړي دا اوس ښه خبره ده. په دې کې یو څوک حرص کوي ورسره او هغه وایي چې زه باید د دې نه ډېر وکړم دا ډېره ښه خبره ده. یو سړی نوافل کوي یو سړی عمرې ته ځي په دې ټولو کې ورسره کول بیا مشکل نه لري. مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمنو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزی له خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي ریحان صاحب راځو اوس بیا هم خپلې موضوع ته. موضوع مو حرص دی. بعضې خلک یا هغه څوک چې څوک سرمایه دار وګوري نو د دې هغې هغه سرمایې ته او پیسو ته زړه ډېر نارامه وي نو کله ناکله وایي چې یا الله دته دې ورکړې ده په مصرف یې نه پوهېږي دا به دې ماته راکړی وی چې داسې مې مصرف کړی وی او داسې مې کړی وی او هغه او دغه یو قسم اعتراض هم کوي په خپل رب باندې. دا مسلمان کوم حد ته رسېږي؟ وی متل دی که نه تر هغې پورې پیشو تر هغې شیخی چې په مږو نه یې پیښه که نه نو تر هغې پورې یعنې هغه څه نه شي کولی چې تر څو پورې په مږو باندې نه یې پیښه شوي. دا چې وایي چې ده ته د لګولو چل نه ورځي نو دا ستا په جب کې چې دي چې دا دې کم مصرف هر څوک د خپلې اندازې مطابق پیسې لري. یا کله دا د راډیو همکاران د راډیوګانو همکاران یا تلویزیونونو کې یو چا نه پوښتنې کوي که خدای پیسې در کې څه به وکړي نو هلته دی هلته د مصرف په چل نه پوهېږي لري خو یې نه خو که ورته وایي ته یو میلیون ډالر پیدا کړي هسې هغه سړی نه وي داسې هوایي غوندې دغه چینی هغه څه ورته وایي داسې وایي خو په یخه خوب هسې او په یخه باندې خوبونه یعنی که نه داسې د شګو پنډونه جوړوي او داسې دغه جوړوي که نه داسې یو چا ته الله العالمین ورکړی دی دی وایي چې رب ذو الجلاله پلانی کس ته دی ښه علم ورکړي یا دی ښې پیسې ورکړي در کې د هېڅ کمی نه راځي ماته هم راکړي ستونزه نشته هېڅ ستونزه نه لري. خو که چېرې دا ووایي چې هغه یې په مصرف نه پوهېږي ولې دی ورکړي دي نو ستا د الله العالمین په کار کې څه کار دی د الله پاک په کارونو کې د بنده څه کار دی ستاسو خبر پر ځای باندې چې یو قسم د الله په اعتوا باندې دی خپل ځان معترض ثابت دوهم که ماته دې راکړی وی نو ما به دا کړي او دا کړي او دا کړي او دا کړي حالان کې به هېڅ شی هم نه کړم. مشهوره واقعه ده چې سړي رخ منلی او اوبو په وکړې علامه ابن جوزي هم لیکلی او بیا چې کله غاړې ته راځي نو بیا وایي چې ما خو ټوخې کولی بیا چپه راځي بیا وړي نو بیا چې څونه چغې ووایلی چې ګزوی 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 که نه دا درخت جارو نو بیا خو بېرته دغه نه شو په امن معنی کېده نه که نه یعنی تر څو پورې چې یو چا دا لاسته نه وي ورغلی اوس په بل چا ډېره ښه ونه کړي لکه زموږ دا خلک چې ډېر اعتراضات کوي اصلاحاتو کوشش نه کوي اعتراضات ډېر کوي. دا پلانی وزیر په څه خبر دی؟ پلانی مهم په څه خبر دی؟ پلانی رئیس په څه خبر دی؟
وی دا پلانې مولا په څه خبر دی د کله علم کړي خدا پلانې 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 کې مونږ ټول نظام خراب کړ بله مونږ ټول ملک خراب کړ مونږ ټول علما بدنام کړ یعنی دا یو څوک نه و الہ العالمین هغه ته ما ته باور کړي ما ته هم راکړي ورکولې شي سیرت سبته مقام ورکړي د اسلامي برنامو پریزنټر دغه دی مشر دی مسؤول دی مدیر دی بدل ته پریزنټری کوي نو اچھا کې خدای استعداد نه بله سره را ولا خبر ډیر لوی ګیره به خو مدرسه به ویلي یا به تا نمخ کی فارغ یا به تا نور سفاری خود خبر به دلته ما سره ونی ما سره روز ما ملګرو سره یعنی دا خو یو استعداد دی چې له هلال مين پچا کی کید نو یو څوک چې څوګوینی هغه ډیر خنه کوي ودی وای چې رب جلال دې تور کړ ماته عمر کی او خمی سال چې دې سیرت سره زکریا علیہ الصلات والسلام راضی او مریم بیبی سره می وی بله خوناله کدا زکریا مولانا اشرف علی تنوی صاحب لیکي وی هنالک دعا زکریا ربه ولولی دا دعا وکړه مولانا اشرف علی تنوی صاحب دعا زبردست قیدونه لګه لومړی قیدا لګوي چې د نیکانو خلکو په وسیله بله یا د نیکانو خلکو په خوا کې یا د نیکانو خلکو په خانقاه کې بله دعا ډیره خقب نه کی او دلیل زکریا علیه السلام بله دوهم اچھا کله میبی ویني میبی په موسم دی مریم بیبی ته پرتی دی راوډون کې معلوم نه ده چې چا راوړلې د هم نه دلی دلی کوټه تبل څوک را داخل شوی هم نه ده کنه دینه مکه خو عقیده هم لرله چې الله دې کولې بله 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 ځکه پیغمبر عقیده هم درلو چې بیا ولې دی نو ولکه رااله چې خراب زول جلاله چې به موسم مې وې راوړې شي او کاسې معلوم نه ده دوا مریم بیبی ته راوړې درې او په بندو لار ورته راځي دای څالو نو خو ماته هم زوی راکا نو دا هم تاسو آسان ده بله خزم ده شانتو عمر تر رسیدلې دا پخپلم ده نور تمنه الہ العالمین جل جلاله طاقت او تقویت ورته ورکه او خستا ګلاله او بهترین زوی ورته ورکه ګوري په دغه سي امورات کې او زه دا نه وای چې خدای ما نه پختنه چانه ده کړي زه دې مسؤل ما ده مې ਵਿਚاره وړې دي ما نه چا پختنه نه ده کړي دا چاره وړې دلته دا نه بلکې دا وای دعا کوي نو خه مثال ده دم دې دا چې هنالک دعا ده کری رب دلته ډیره مهمه موضوع ده قدر بن سیرت سپچې یو څوک پچا کې یو لستراوړنه وګوري bale نو ته دې هم وای چې رب دته ورکه ما ته هم دارا چې زه هم په دې باندې عمل وکم او خمس رفو bale دا بخوي او کدی هر څونه هرس وکی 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 لکه څنګه چې د مکه مشرکینو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبرۍ ته تاوانونه رسول bale د مسلمانانو اسلام ته اتفاق او اتحاد ته تاوانونه رسول هر سره هیڅ هم نشي کولای bale هر سړی چې حسد کان دي ځانو بک په حسد پکینه هسته چاونه شي هر سړی چې حسد کان دي ځانو بک بس بل ځان به وبکې او ټول ورځ بمداد خلکو خبرې کوي او بل کار به نه وي او زوريږي او بس خبر ته چې به دې زوريږي وځه دا چې دې څه زوريږي چې د ځان د پاره هغه څه نه خو خبي په بل مسلمان باندې پیرزونه دي یعنی یو بخیل دی یو بخل دی بخیل هغه دی چې الله پاک صورت ورکړي خدای نه مصرف نه مصرف او خلغه ته وای چې هغه بل سره مصرف کوي هغه هم نه خوښي من نه رحم سبه هم علیکم ورو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړی که زموږه غوړی مهرباني ستړی مې شیخ پرونی ته مهرباني پښتنه وکړو ورور څوک لکم زایا ورس تاسو پاړی کې کستون زدار لک خپل زی ته تغییر ورکړي چې غږ مو په سم ډول راشي تاسو په پښتنه مونږ ونه شو کړی چې وای خلو ځکه قدر مون لیدونکو چې کله د خبرونې سره اړیکه ونی سي کوشش وکړي چې دا ځای انتخاب کړي چې تاسو غږ مونږ ته په صاف ډول راشي ریحان صاحب راځو لیدونکو پښتنو ته پرون یو پښتنه راغلی وو یو ورور ټلیفون کړی او پښتنه و دوی چې د کور ودانه چې دا نو هر کال د مریضۍ په وخت کې غالبا چې کله اولاد دنیا ته د دایراته دغه نظر کې خوده چې الله ز په خیر فارغ کړم نو زه به زر رکات نه فلکو نو هغه زر رکات دوه درې ځل کړم دي اوس وای دي توان نه لري خو دغه نظر به هم یې خیر دی څه وای دي خبر خدا ته چې نظر خو ډیر خو نظر منل خو کول ډیر مشکل دي bale زر رکات نه فل افرین دي هم دي خور ته چې غدري زلیم لا کړی دي چې درې ځل اوه چې غدري زلی هم کړی دي کنه شاید نو خلک ډیر کی خو
تکړه دي، خويندې تکړم دي. خويندې خو تکړه دي، د دې کې شک نشته دی چې هغوی نپلونه کوي. که بیا د دې مسالې نه هم خبر شو چې نپل په ولاړ او په ناسته یو شی دی، بیا خو به د چا پلار هم ته جانماز روانه کړي که نه؟ ځکه نفل که په ولاړه کې او که په ناسته کې وي، یو حکم دی. فرض مون سړی باید په ولاړه وکړي، سنت په ولاړه وکړي چې مریض نه وي، او په نوافلو کې سړی کولی شي چې روغ جوړ مې په ناسته کولی شي، هېڅ تکلیف ورته نه وي. ځوانه لږ دی که نه؟ ځوانه لږ دی، نوافل کوي، په ناسته کولی شي، په دې کې ستونزه نشته. دا مې هسې یو بله مسله وکړه که نه، یو سهولت، یو سهولت مې خلکو ته بیان کړه ما چې نفلونه وکړي. نو ښه خبره دا ده چې که خور یې کولی شي ودې کړي، که یې نه شي کولی اوس خو مورته په ناسته مې ویلي که په ناسته یې کولی شي، ډېره خبره ده په ناسته دي، خو که په ناسته یې نه شي کولی زه مجموع کې خبره کوم. مجموع کې خبره دا ده، هر څوک چې نظر اومني او بیا د نظر توان ونه لري، نظر نه شي کولی، نو په دې باندې نظر اوړي، خو دا به د قسم کفاره ورکوي. څه به کوي؟ د قسم کفاره، یعنې د نظر کفاره او د قسم کفاره یو شی ده، خو په هغه صورت کې چې نه شي کولی، هسې نه چې کولی شي بیا نه کوي. مخکې ورځو کې ما نه چا پوښتنه وکړه، ویل ما ویلي که الله العالمین راته زوی را کړه لس پسونه به حلال کړه، اوس مې وایي وسم کېږي خدای زوی هم را کړی، خو وایي په پسونه مې زړه نه کېږي. نو وایي تا نه مې اورېدلي دي که زه اوس درې روژې ونیسم مال په څلوېښتو هم نه خلاصېږي، ځکه چې وس ته کېږي بیا مجبور مکلف چې یو لک افغانۍ مصرفېږي زوی باندې، یو لک افغانۍ نه دي ورکي چې سړی ولري، په لور هم نه دي ورکي، په اولاد نه دي ورکي، په ښځه نه دي ورکي، خو چې سړی ولري. نو کولی شي چې دا خور یا درې روژې ونیسي، یا لسو کسانو ته ډوډۍ ورکړي، یا لسو کسانو ته کالي وکړي، خو آینده دې کوشش کوي داسې نظرونه دې مني چې بیا د توان نه وتلی شي. مننه ریحان صاحب. بیا هم د سعودي عربستان نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. څنګه دی؟ الله یې بس استاد ستاسو په خدمت کې دی، مهرباني پوښتنه وکړئ. د خپل ټلویزیون د ټي وي غږ مو بند کړئ او مهرباني پوښتنه وکړئ. وروره دغه پوښتنه دې بیا تکرار کړه، ځکه ستا غږ کې لږ مشکل و، غږ دې صاف رانغی، بیا تکرار کړه. متاسفانه چې اړیکه د دوی پرې شوله. ریحان صاحب راځو د جهان زیب پوښتنې ته. مهرباني. دوی ویلي چې تاسې به یې ووایم چې تر څو وایي چې هغه نه نر وي او نه ښځه وي، ټولنه کې بېلابېل نومونه لري داسې خلک؟ موږ یې خو سه مشکل بولو، خلک یې نر ښځه بولي، یو بل دوه درې نومه نور هم لري. ښه، نور هم شی لري. دغسې خلک چې کله وفات شي څوک به غسل ورکړي؟ ګورئ، ډېره ښې بهترینې پوښتنې ته د سړي اشاره وکړه. سیرت صاحب محترم، زموږ دوستان چې داسې سوالونه وکړي چې د نورو دوستانو مشکل ورباندې حل شي، دا به ډېره ښه وي. خو کله ناکله زما خبرې دوستان تحریفوي. بلې. او په دې زه خفه کېږم، یعنې کله ناکله زما د خبرو نه بعضې داسې ځایونه دوی راواخلي او فیسبوک ته او اجتماعي صفحاتو ته یې واچوي چې نه یې مخکې مسله ته اورېدلې، نه یې وروسته مسله اورېدلې، نو په هغې باندې بعضې مشکلات سړي ته بیا مخامخ شي. دلته اساسي موضوع دا ده چې یو نر دی، یو ښځه ده، د دواړو علایم معلوم دي، د دواړو حرکات سکنات معلوم دي. دریم مخلوق خونسا مشکل، زمون کتابونه خونسا مشکل بولي. خونسا مشکل که چیرې د زنانو طرف ته میلان ډېرو، یعنی په قضای حاجت کولو کې ناسته ولاړه یې د ښځو سره ډېره وه، او هغه حرکات سکنات یې د ښځو غوندې وو، خبرې یې د ښځو غوندې وي، نو بیا هغه که چیرې مړ شي ښځه به لمبه وي، ځکه چې هغه د دواړو لارو خاوندان وي. نو که چیرې د ښځو طرف ته یې میلان ډېر وي، بیا به ښځه لمبه وي. که د نر طرف ته یې، نرانو طرف ته یې میلان ډېر وي، بیا به نر لمبه وي. او حکم یې هم دا دی، که چیرې نرانو لمبولی وي، نو بیا به د نر جنازه ورباندې کېږي، او که چیرې زنانه لمبولی وي، نو بیا به د زنانه نیت ورته تړل کېږي، ځکه هغه بیا مستقله زنانه ده. هغه نوم بیا د نر ښځې وي، خو مستقله زنانه ده. بدبختانه په بعضې ملکونو کې، خصوصا زموږ په ګاونډي ملک کې، هغې کې خلک په زوره باندې ځان دغه کوي، د دغې طرف ته میلان کوي که نه، داسې نخرې پېښې د همدې کوي، بیا دا ګډاګانې مډاګانې کوي، نورو نخرې پېښې د ښځو کالي واغونده او دا وکړه دا وکړه، نو هغه هم بیا په همدغې ټیله کې ځان ور شامل کړی وي، خو هغه په ذمن کې هلکان وي، نران وي،
نو دغه سي چې هغه نرانوي هلکانوي او هغوی مړه شي نو تبه نغه بیا د نارینه وو په حساب کې راځي، او هغه چې د ښځو طرف ته دغه ډیر وي، یعنی علائم ډیر وي، د هغې بدن کټمټ هغه د کور خلک ورباندې خبرېږي، خصوصا مور ته خو ماشوم راغټ شوی مور ته د ټولو نه معلومات کیږي، نو که چیرې د ښځو د زنانو جنازه به ورباندې کیږي، یعنی نیت به ورته هغسې تړل کیږي، نارینه وو د نارینه لمبی بیم بیا نارینه او که زنانه وو زنانه. مننه رحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. جهان ګل زموږ غاورې. بله بله څنګه غاورې ریحان ته خپل سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام، ته هم ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ. باز جهان ګل یو د ایران په پتا ماس کې هم د ریحان ته نه دا غوښتنه ده چې ریحان ته ته وایم چې ریحان ته مترامه تا غاړ کو نه اوري. ریحان ته مترام زمام ځکه غاڅ کړی دا یو وکیل دی شورای ولې چې زموږ ورور هم کیږي او د کوم ته اخیست یو چې تاسو تاسو شغل ته مخ لري کړی دی ورته شغل ته یو خلک ته ورغلی چې کوم حق نه اوري. دا ظالم دا څه شو یو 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 چې څو تا وکه چې خدای را باندې را باندې کې د موږ هم ځکه به دا پات را کی ورور دی دا یو ټول وکیل دی ولې چې جرګه غا په څنګه تا ولا د موږ کې غاڅ کړی دی هیڅوک نه مانی نه خدای مانی نه قران نه سپیږي مانی جنګور وو باندې خبر کړی دی ځکه نه خړلی او نه خوري چې اخیست یو چا د رجو چا د فریاد وکړو دی ولا خیال ترم دا خوښ ده چې دا د غزبینو په وطا کې دا چې تاسو نه غوښته خبرې وکړي چې خدای به تاسو باندې را پخنه کې خپل څه کې تفصیل کړه ته سما د خبرونه ګوره ریحان صاحب پرې معلومات درکې. ریحان صاحب جهاد ګل خبرې تاسو واره دی پښتنه تاسو واره ده او ویل چې ورور مې د ولایتي شورا غړې هم دی ازم کران نیولې و نه راکې. ډېر مننه ګران اورور دردون کې خبرې دی وکړلې. افغانستان کې غصب ډېر عادي ګرځېدلې ده، ما په دې باندې تل ډېرې تفصیلي خبرې په دې باندې کړې دي. په ژوندونو باندې خو پرې د باور کې دلته په مرګ باندې خلکو غصب کړو، په مړو باندې غصب شوی دی. کله نا کله خوساډو کې رئیس دی وغه وړي دی چې تفور باندې ټولونه سي. بله، یعنی دلته د دې خار کوله په کابل کې غصب دی نو ولایت کې خو به خېډي، یعنی کابل خار د غصب نه ډک. بله، بعضي خلکو د مولا په جامه کې غصب کړي دی، بعضي خلکو د قومندان په جامه کې کړي، بعضي خلکو د وکیل په جامه کې کړي، بعضي خلکو د ټوپک مار په جامه کې کړي، چا څنګه کړي چا څنګه کړي، او د ټولنې په کې خوشاله ممده دی به ما شارک دی. بله، نو شارک پلار خو دې پرونه پورې خرګاډ نه درلود، تان شارک څنګه پیدا ک تانن شارک مو کابل کې نمبر پیدا نکړه. صحیح ده، تاسو داخل کو نه پښتنه کې پیدا کابل کې کرای کورونه کوسی کې نمبر هغه چیرته پیدا نکړه کورونه نو ستا خو پرونه پورې خرګاډ نه وو. تب دې شپاره سکاله کې په دې ول سکاله کې څنګه ته د سونه جری بزم کې خاون شو. بله، او د بهرنۍ مداخله نه، یعنی بهرنۍ مداخله م یو بد عمل دی او باید د هغې لاسنیوي مخنیوي وشي. یا د هغه مخالفینو نه چې وسلوال مخالفین دي، خو بلکې د دغه دواړو نه ډیر خطرناک د نظام د پاره او ډیر خطرناک د ملک د پاره او ډیر خطرناک د دولت د پاره داخلي مافیا ده. او په داخلي مافیا کې هغه خلک دي چې هغه غاصبین دي، غصب کوي، غصب کوي. استپ کې غړ جماعت جوړ کی، استپ کې مدرسه جوړ کی، دارالحفاظ پکې جوړ کی، دغه جماعت کې مونږ نه کیږي، دغه دارالحفاظ کې سبق ویل صحیح نه دي، په دغه مدرسه کې چې دغه سب پزمکه کې آباد وي د دینه فارغیدل صحیح نه دي، د عالم کې به خیر نه وي. دغه ته چې دا کم مدرسین دي، دی ولې د خپل گریوان کې سر نه دننه کوي چې زدلته تدریس کوو ما د ازمکه د چا ده؟ بله، دا ولې دې پختنه نه کوي؟ افسوس دا دی چې د غصبینو مخه په دې ملک نه نیول کی، او الله پاک به داسې نظام راولي، خدای پاک به داسې خلک راولي، خدای به حکومت ته تقویت ورکی، طاقت به ورته ورکی چې د غاصبینو مخه ونیسي. وروره هر چا چې د نظم کلان دی کړ، دا که د ولایتي شورا وکیل دی او دا که د هر چا شي وکیل دی. بعضي وکیل صاحبان داسې دي ډیر ښه خلک دي، او بعضي وکیل صاحبان داسې دي چې ځان یې خماران جوړ کړی دي، پنځه ګون تم لاس نیسي، د نسوارو روپۍ هم ورسره نه، دوه ګون تم لاس نیسي. پارلمان ته راغلي په کورولاګانو کې واغم په پردو کې نن درې او څلور څلور زری لري، مخکې وروسته ترې رینجر روان وي، لارې ورته بندول کېږي. نور سره څارنوالي صاحب وکړه، نور سره قاضي قضات صاحب وکړه، قاضی قضات هم احترام کوي، لوی سرنوال هم احترام کوي. یعنی یو غاصب هم چانه دی رانیولی. مجموع کې موږ دا ویلی شو چې یو غاصب تر نن ورځې چانه دی رانیولی او چاته د غصب پوښتنه نه ده کړې چې یو پکستا ورور هم راځي چې هغه غاصب کړی. زه په غاصبینو باندې غږ کوم، حکومت هم درته څه ونه ویلي، تیر دیارلس کلن نظام هم درته څه ونه ویلي، دا نظام هم درته څه ونه ویلي، را روان نظام به یا درته څه وایي یا به نه وایي، هغه هم درته ونه ویلي. یو ورځ را روانه ده چې رب ذوالجلال به درنه پوښتنه کوي چا چې د جوار دانه د چانه غصب کړی وي،
یو د جوار دانه غصب کړی وي. صحیح حدیث ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امام مسلم رحمه الله راوړی، یو دانه د جوار د چانه غصب کړی وي، یو جوار د چانه غستې وي، د هغه یا د غنم دانه د چانه په زور باندې غستې وي، نیولې وي، غصب کړی وي، دا به د قیامت پورز د اوهد د غره قدر درنده وي. دا به د سړي په دې چټ باندې پرته وي، دغه شارکونه به سبا در باندې بار وي، چې څونه خیراتونه غاصبینو پسې وکړي الله العالمین نه بخي، چې څونه خیراتونه ورپسې وکړي خدای نه بخي، چې څونه ختمونه پسې وکړي خدای نه بخي. دا خو به د عیدګاه په جماعت کې فاتحه ګانې اخلي، یا به په مرکزي جماعتونو کې اخلي، چې په دا درست افغانستان کې فاتحې ورته واخلي د الله العالمین نه بخي، ځکه غصب کړی. الله پاک شهید ته پردی مال نه بخي. یو څوک چې د الله په لاره کې شهید شي وینه توی کړي، هغه ته پردی مال نه بخي. نو تا ته څنګه ځمکه بخي؟ تا ته د کونډو د روڼډو د یتیمانو څنګه ځمکه بخي؟ نن په افغانستان کې داسې خلک دي چې د سړک په غاړه باندې شپې کوي. نن په افغانستان کې داسې خلک دي چې هغوی خیمه نه لري، هغوی سرپناه نه لري، هغوی چوپان نه لري، هغه اتاق نه لري، خپل د اولاد تعلیم ته حیران پاتې، او تا په سوونو ځمکه غصب کړی او په هغې کې د شارک جوړ کړی دی. دا د پلاني شارک دی او دا د پلاني شارک دی. تاسې دغه کتابونه د قوالو ګوري چې د شل کاله مخکې ځمکه درلوده په افغانستان کې، د شل کاله مخکې دلته ځمکه درلوده نه، خدای اوس پیدا کړه. زه وایم که دنیای نظام ته پښتنونه کې ګرانه وروره، ورځ د قیامت را روانه ده او قبر را روان دی، الله العالمین به تینه پښتنه وکړي. او غاصبین چې هر کال حج ته لاړ شي، غاصبین په هره روژه کې عمرې ته لاړ شي، چې په ریاض الجنت کې خخ کې امکان خو نه لري، خو چې ریاض الجنت کې خخ کې غاصب خدای نه بخي. د غاصب قبر د اور لمبی دی، د غاصب قبر د جهنم کنده ده، د غاصب جنازه کول نه دی پکار، د غاصب په فاتحه کې کیناستل نه دی پکار. زه په هغه خلکو باندې غږ کوم چې څنګه تاسو غاصبینو ته برات ورکوئ، او د غاصبینو تر منځ کینئ، او د غاصبینو تر خوا کینئ، او کله د غاصبینو دپاره یو څه کوئ، کله بل څه کوئ. نن هم سری وخت دی، توبه وباسئ، اتائب من الذنب کما لا ذنب له، غاصبینو توبه وباسئ، پردی ځمکې پرېږدئ، د خلکو ځمکې پرېږدئ، د خلکو ځمکې منیسئ، او په هغې باندې خپل ځان یو ځای ته مه رسوئ، بلکې په قیمت یې واخلئ، پیسې ورباندې ورکئ. بیا کولای شئ په پردو ځمکو باندې خلک پیسه پیسې پرې ورکړي وایخلي. هر څوک چې غصب کوي دا ګناهګار دی، ګناه کبیره ده، عظیمه ګناه ده، مونځ یې نه کیږي، حج نه کیږي، صدقه نه کیږي، باید غاصبین توبه وباسي. مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشه ریحان صاحب، راځو جاوید پښتنه ته. جاوید پښتنه وه مو شرور ته دوی کوژده کړې ده، او په کوژده کې نکاح ورته هم تړلې ده، کور کې جنجال کړی ده خپل پلار سره، او د پلار په مخ کې درې ځل ویلې دي چې دا ښځه طلاقه طلاقه طلاقه. اوس دلته اساسي موضوع دا ده چې هر کله کوژده وشي او په هغې کې ایجاب قبول وشي، بیا دلته خلوت صحیح هم صورت نیسي. څنګه نیسي؟ عام رواج دا وي چې د ښځه او د میړه سره یو ځای کینی، پاڅي، شاید بازار ته ووځي که نه، یعنی د یو بل رسمن خو چې نکاح وتړل شي، بیا خو نوره ستونزه نشته، فقط هغه د خلکو اتڼ ورباندې پاتې، او هغه د هوټل وریجې ورباندې پاتې، نور خو مشکل حل وي. نو په دغسې صورت کې ښځې ته که چا طلاق ورکړه، ښځې طلاقه ده، طلاق مغلس طلاقه ده. او بله ورځ سیرت صاحب د طلاق مغلس خبره وه، بیا بعضې پیجونه دلته داسې دي چې څوک د چا نمایندګي کوي، څوک د چا نمایندګي کوي. نو بیا یو پیج خبرې پورته کړې وې چې زه یې ښودلی وم چې دی وایي چې درې طلاقه درې طلاقه دي، اوس یې وایم چې درې طلاقه درې طلاقه. هر څوک چې وایي چې درې طلاق یو طلاق دی، دا خطا شوی دی، دا صحیح مولا نه دی، ځکه دی ولې حدیثو ته مراجعه نه کوي، دی ولې کتابونو ته مراجعه نه کوي. په دې مونږ تفصیلي بحثونه هم کړي، بله تفصیلي ډېر بحثونه ورباندې شوي دي، شاید دواړه جانب یې تاسو ښه څېړلي وي، او که یو هره برنامه کې نه وي، یو برنامه کې باید خو یو د طلاق موضوع راځي، ځکه دا بیخي اوس عام شوی دی، ډېر شوی دی. نو وروره ښځه نوره ده نه ده، او طلاق واقع دی، په دې کې څه نه کیږي. مننه ریحان صاحب. شیرزاد پښتنه ودی ویل چې د جمعې د لمانځه دغه وروستني سنت شپږ رکاته وي، ډېری خلک نه کوي، اهمیت یې څومره دی؟ کول یې ضرور دي، چې څونه سنت دي د هغې کول ضرور دي. دا سنت موکد دي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نوافل دي، زموږ دپاره سنت موکد دي، باید وایکو. نو دا ضرور دي، او هر څوک چې نه کوي په دې باندې ګناهکار دی. شیما پښتنه وه ریحان صاحب، وایي هغه زنانه چې کله ژوندۍ وي او د نکریزو ډېر شوق لري، هر وخت نکریزې ږدي، او کله دا وفات شي په هغه وخت کې ورته نکریزې کېښودلی شي؟ هېڅکله نه، ځکه هېڅکله نه شیما خور، هېڅکله نه نکریزې د زینت دپاره کېښودل کېږي. ښځه باید په لاس باندې نکریزې کېږدي، د خپل کور د خاوند دپاره، او یا چېرته د ښځو په محفل په مجلس کې کښېني،
نارینه باید نکریزی کنه اوس بازی نارینه هم نکریزی دا ګوتی مته سری کې دا ټاپې ما په پسان باندې جوړه خصوصا د لکان مالکان دي دا په نکریزو باندې دلته لیکل میکل کې اس پی او لیکو ار پی او لیکو چې خلکو ته ځان خېجه خدای هیڅ هم نه دي ازید نسوارو ټیکادار دي البته د خصو د پاره زینت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خو چې د خلکو سره بیعت وکوه یا به خزیرات لی بیعت وکوه یا به د نبی علیه السلام د لاس مبارک نه چته وو لستونه بیا به صدر مبارک تا وو پنځه وجه علما خي یا به په اوبو کې لاس کې خدا یا به د پردې ناغي غاړي ولاړو بیعت وکوه یا به د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د هغه د پاره نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ویلو نو یو بیبی راغله دغه نکریزی په لاس مینه بیلی سلام ورته چې بیبیانه د نکریزی کې د دغه د پاره زینت د ژوند د پاره نو کله خوري که څوک مړشت نکریزو ته ضرورت نه لري هغه مړه ده هغه دعا ته ضرورت لري او بل دا د کلاس ورتار زونه په نکریزو کوي نو لاس خود مړی نه ښکاری که خزی ګوریم خزی خپل خپلوانی مخ به ګوري صحیح د مړی مخ به ګوري کنه که څوک تینا نه ډاره شرط پکې ده او نور چې دفن شو نو پرشتو د نکریزو سره کار نه لري چې دا نکریزو سره راغلی کو به نکریزو راغلی نو ښه خبر دادا چې مړی ته سړی نکریزي کینه د دې خور بل پښتنه وره هانس وې پیغله انجلۍ مړی مړی لمبول شي دا شمه خول کښې هم دې مړو نه تاوي ګره تاوي پښتنه هم دغه دې پیغله جلی مړی لمبول شي په هغه صورت کې چې دا پوهه وي یا سبق ویلې وي دیني زده کړې وي شریعت ویلې وي بله مدرسه یې ویلې وي او یو ورسره مشره ښځه وي هغه ورته طریقه وښي ځکه غسل د مړي طریقه غواړي څنګه چې سړی ځان ته غسل کوي په خپله باندې لامې همدغه طریقه ده یعنې بله طریقه نه لري که نه نو پیغله جلۍ هم کولی شي چې غسل ورته ورکړي خو په دې شرط چې نوکانې ډېر غټ غټ نه وي شرط پکې دا دی چې نوکانې غټ نه وي ډېر غټ غټ نه وي او که غټو که غټو خو بیا خو مړي ته تاوان رسېږي مننه د دې خور بله پوښتنه هم همدې مړو پورې تړلې پوښتنه ده پوښتنه دا ده کله چې دغه زنانه مړه شي نو خلک یو څه تقسیم وي په کور کې چې اکثره ستنې او تارونه او دغه شیان وي وایي دا تقسیمول د شر ګورئ سیرت صاحب دا خو هغه وخت و چې د تارونه او د ستنې منې کمې وي که نه دا چې کمې وي نو د ښځو به خورې تا نه به ستنه اخېستي او تا نه به قرض کړي تا نه به دا قرض کړي هغه دا به یې تقسیمول که نه زما په نظر سره ښه خبر دا ده اوس ستنې منې د ستنو منو دور تللی دی بله اوس خو دغه شو ده د لاس ګنډل به هم ډېر کم دي په دې اطرافو کې شاید ډېر وي که اطرافو کې زموږ استاد شته خو هلته مشینونه پیدا شوي هر څوک چې مړه شي ښه خبر دا ده چې څونه ښځې مړې ته راغلي وي طبعا دا یې خپلوانې دي دا یې همسایګانې دي دا یې ګاونډیانې هغې نه ورته بښنه وغوښتلی شي هغې ته بښنه وکړي دا یې حالات ستنې مه توضع کوئ نور چې شی دعا کوئ او خیرات ورپسې کوئ په هغې سره یې ګناه معاف کېږي مننه ریحان صاحب خپلې موضوع ته هم راځو موضوع مو حرص دی په زموږ استاذو په ټولنه کې یو متل هم دی ریحان صاحب وایي دنیا په امیدونو خوړل کېږي او په امید سره خوړل کېږي ډېری خلک دغه متل هم ځان ته یو دلیل نیسي او بس شپه ورځ لګوي چې باید راجمع کړي او وایي چې د اولاد غمو کوم باید د لمسیانو او کړوسیانو غمو کوم هغې ته کورونه او بنګلې او مخکې تاسو شارکونو ته مې اشاره وکړه دغه عقیده ساتل او همدغه متل ځان ته دلیل نیول او شپه ورځ په دغه کې غر کېدل د شریعت نه هېڅکله دا دلیل نه دی وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بلي. الله العالمين فرماي دا دلوبو سامان دي بلي. دا دلوبو سامان دي نو خبره دا چه پده مطل بانده چه دنیا پا امید بانده خودش یعنی امید پده مانا ده چه خدای راحت را بانده راوالی پده که بستون زنشتا او چه ده مقصد دای چه جمعه که جمعه که جمعه که ده میگی غنده او بیا اخیره که خورا دا سی امکان نلی زکا خب پیسا آقا ده چه پا زان مصرف کی پا اولاد مصرف کی د الله پاک په دین باندې مصرف کی او دا ډیر کم خلک کوي په ځان خو یې نه مصرفوي ډیر خلک دی الله پاک ورته پیسې ورکړي دي حتی جامې په ځان پیرزونه دي پټکه یې په ځان پیرزونه دي خپه کولو خولۍ یې په ځان پیرزونه ده خلې باسې په ځان پیرزونه ده حج و عمره یې په ځان پیرزونه ده دې کې شک نشته دی چې زندگی په امیدونو باندې کیږي که یو سړی ووایي چې مړه به ساسې مرم او خپې وغځي او قلارې کور کې څه مړي نو پخپله به خود به خود بچ شوي بیا د مرګ طرف ته نږدې کېږي ځکه تشویش ورلویږي تکلیف ورلویږي آخر به ذهني توازن د لاسه ورکړي که چیرې فکر وکړي چې الله العالمین نن څه راته راکړی دی ابوذر غفاري رضی الله عنه هم داسې وکړه بیبیانو ته به یې د شپې ویلې وایي راوړئ سهار ته خو به هم شی نه یې پرېښي نو هغه یې ورته ویلې چې اوس څوک دي ابوذر غفاري سره نو هغه به ورته ویلې په خدای دا یقین کوئ چې کوم خدای ماښام راکړه سهار به یې هم راکړه
بیا نبی علیه السلام راوغوښتې، بیبیان ورته شکایت وکړ قربان زموږ میړونه سهار وختي وځي خاوندان هم ابوذر دغسې کوي. نبی علیه السلام راوغوښته وای نور دلته ونی نه، پاس په غره کې اوسېږه. صحیح ویل دا کار مه کوه. هغه ویلې نه، دا په خدای به دا یقین ساتې. نبی علیه السلام ورته دا ونه ویلې چې ته غلطه خبره کوې. نبی علیه السلام ورته ویلې سمه ده، خو ته نور غره کې اوسېږه، بیا په هماغه غره کې وفات کېږي. دلته اساسي موضوع دا ده چې د دنیا ګټل عبادت دی، خو د هغې مصرفول هم عبادت دی چې په صحیح لار کې وشي، په اولاد باندې وشي، په ځان باندې وشي، په فقراو غرباو مساکینو باندې وشي، دا بیا عبادت دی. مننه ریحان صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه پرې شوې. ریحان صاحب، راځو نعمت الله پوښتنې ته. دغه پوښتنه ډېری لیدونکي اکثره هغه که ورونه دي او که خویندې دي، دغه پوښتنه کوي. دی ویل چې قرآن کریم مې لوستی نه دی، خو شوق او علاقه ورسره لرم. نو ډېری زموږ ورونه او خویند همدغسې کوي، لکه دا ورور چې کوي دا وایي نو سورت اخلاص ځان سره په زړه کې ویم او په ټول قرآن باندې فقط په دې ټکو ګوتې تېروم. ثواب لري. وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه. اله العالمين قران كريم نازل كره ومبارك نازل كره. مبارك قارئه، مبارك سامعه، مبارك كاتبه، مبارك خادمه. مبارك خادم ده، مبارك ليكون كده، مبارك ويون كده، مبارك خدمت كون كده. بله طول مبارك ذكر كتاب بركات نات خدا غوتو راه کلو نم چې د ورځې یو یو آیات یاد ده بتاته پر دې خو زکا که یو څوک مرشي او قران کریم تی نیمه کې پاتې شي، الله پاک ورته دوه فرشتې مقرره قبر ته راځي او سبق ورته وای باقی ده. بله په قبر کې خو نور عمل نشته. اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث. نو کله چې ټول اعمال قطع شي، الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به ولد صالح. بله يدعو له ارت قطع شي، خو که یو څوک قران کریم زده کوي او په نیمه کې ته پاتې شو، الله پاک ورته فرشتې مقرره قبر ته راځي سبق ورته. نو ورور ته مې مشوره ده چې څونه ګوتې دې پکښ کړي او سوره اخلاص دی ویل دي کې اجر شته. بشپړ اجر الہ العالمین درکې، ثواب درکې، او د ویونکو په صف کې به د قیامت په ورځ را پاتې. خو خه مشوره مې ورته داوه، د ورورې مشوره مې ورته داده چې یو یو آیات یا نیم نیم آیات یادوه، اخر به ټول قران کریم یاد کړي. من ریحان صاحب بیا هم له هلمند نړۍ کله. السلام علیکم ورحمت الله. تواب ګل زموږ غوړې مهرباني ورور پښتنه وکړي. من شه پښتنه مې دغه چې یم سړی چې تر خپل خاوند خپل خاوند ته خځې ته وای چې چرته تا دغه کار مثلا ما دغه کار وکړو نو ته په ما تنا کوي، نو آیا دغه طلاقېږي که نه؟ که چېرته یې کار وکړه. سمه ده. ریحان صاحب، راځو دې ورو پوښتنې ته. بیا هم د طلاق موضوع ده. ویل نارینه که خپلې ښځې ته وایي که دا کار ما وکړه نو ته دې په ما طلاق کوي، دې ته طلاق معلق وایي. طلاق معلق یعنی طلاق ځوړند کړی شوی، زوړن کړی شوی طلاق. د طلاق د دې ښځې په سر باندې زوړن دی. کله که سړی هغه کار وکړه طلاق واقع کیږي، که یې ونه که طلاق نه واقع کیږي. نو اوس خبره تیزی کې دا چې کار څه دی او څه موضوع ده. نو که هغه معلومه شي سړی بیا ښه مشوره ورته ورکولی شي. که چېرته پښیمانه وي، که پښیمانه شي بیا ستونزه نه لري، خپله خبره اخیستی شي، بیا مشکل نه لري. من ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بلال ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. ستاسو غږ راځي ورور، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب نمبر غواړم. تخنیکي همکاران به د مولوی صاحب نمبر تاسو ته درکړي. ریحان صاحب، راځو بیا هم خپلې موضوع ته راځو. مهرباني وکړئ. موضوع حرص ته ځانګړې ده او د حرص منفي نتایجو ته برېش، تر څو دغه زموږ لیدونکي پرې نور هم پوه شي او هغه د منفي نتایجو ټولنه خرابوي، نظام خرابوي، د مسلمانانو ترمنځ نفرت اچوي، بې اتفاقي پیدا کوي، ګډوډي پیدا کوي. دا هغه دنیایي اضرار دي او اخروي هم ضررونه لري. قبر کې هم اضرار لري، یعنی عذاب لري. نو ښه خبر دا ده چې خلک دې نه ځان وساتي. تاسو دنیا کې یو حریص سړي ته وګورئ، هېڅ نه وي، خو ډېر څه ځان ښیي، ډېر څه ځان ثابتوي. در اصل کې هغه هېڅ شی هم نه وي، هېڅ هم نه وي. ښه خبره دا ده چې په هر طریقې سره کېږي، باید هر سړی د حرص نه توبه وباسي. که اوسه پورې کړی کړی وي، آینده په چا باندې داسې ونه کړي. خصوصا په دفاترو کې دا مسلې ډېرې، یو د یو خپې وایي، بل د بل خپې وایي، بل د بل خپې وایي، بل د بل ولکه ولې داسې کوي. چاپلوسي بیا ورسره خوا کې روانه او مجبوره دی چې دی خپل حرص ته صبغه ورکوي، رنګ ورکوي او په چا باندې مني. نو بیا دی باید چاپلوسي ورسره وکړي، داسې قوي دغه ورسره وي، برش ورسره وي. بله نو ښه خبره دا ده چې
څنګه د نوم نه معلومیږي نوم یې ښه نه دی نو عمل هم کرغیر نه عمل دی د دینه ځان وساتئ مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ خوري نمول څه نه نه تاسو چې لو ودن امخ چې نه خپل خاون سره په موبایل کې کېدل زه هیڅ نه ځم سمه ده دا مشکل ډیر دی په ټوله نه کې ریحان صاحب د پوښتنه پوښتنه و ول چې د واده نه مخکې تاسو واورئ چې د خپل خاون سره غږیدل چې نکاح یې تړل شوی وي مہر معلوم شوی وي ایجاب قبول شوی غړېدل تاوان نه لري او که چیرته ایجاب قبول نه شوی په قطعه بله هغه ګوتمیر متمه تبادله شوی او نور به کې شي نه نو دا بیا وعده په نکاح ته دا نکاح نه ده نو بیا ورسره ټلیفوني خبري بازار ته تلل ګرځیدل نشي کولای خو ایجاب قبول هم وسره هانس څوک چې ورزي دغه کوژده چې کیږي و یو لشل کسي په اړه کې اکثرا یو عالم هم موجود وي اول تورشه او د جنې والا ملته اقرار وکي وکیل پلاری چې ما د غلول ور کړل پیسې معلوم شي هم د تصیرت سی اقرار وای هم دغه تمنګ می جواب قبول وای هم د جواب قبول له خو تاسو بدالي دلی وی چې عالم ور سره زبتا ته داسي نامزاده نه دروخي مچ د نر په کې بيخي درک نه لګي دوربین کې هم څوک نه ني چیرته چې خزي ټوله راغون شي او بس دا ټوله خوشي نو دا خو د خزو کار نه دی کنه بله خزه حقوقت جلی باید خوخه کی کور خوخه دا نور کارونه خوځی نشی کولای دا خو نارینه کی نه خبری کی دا د چا د او چا د سرنويش ټاکل او جلی بس استور خطا یا غی موزور کی چې اوس موضوع منو دا ورندرګانو پیغور نه بخلاص شمه بیا سبا ورته جنجال پیدا کی د دې وجنه چې جنجال ورته پیدا نشي نکاح ضروری ده الک چراغ مراجعه وکړه چوک چکی بس دا ورته و چې جواب قبول لازمی دی باید دلته وترل شي او زما مهر هم را معلوم شي دا مهمه خو رحمان صاحب دا اول شپه چې ورشي لګي سیړو دا موضوع ته تر څو خرو خانه شي لږه مته دا څوک چې ورشي دا وړو کې د سمال چې ورته وي پټول نه کنه دا هو چې ورته کړي په دې کې دا ټول دی معلوم کړي کاغه مهري هر څومره خپل شرایط چې لري دوه نور چې هر څه لري هغه ورته معلوم کړي او مهر پکې نوي سیرت سمه مهر پکې نوي نکاح نامه پکې نوي بله نکاح خوان پکې نوي اوس خو رسمي نکاح نامه باید موجوده بله دا پکې نشته عالم پکې نشته کوړه کې د اسمالو کې غد اسمالو کې ګړو خوړو کې بادامي چاکلیټ خوري کار خپل دی موږ غي سره کار نه لرو خو په چاکلیټ او مکلیټ او پالواغان او ملواغان او د سرو زرو په ګوتمو متمو تبادله جلې د چا خزکیږي نه دا په نکاح واده تر څو چې رسمي نکاح نه وي من نه رحم صاحب دا چې د خبرونې د پښې ویل تاسو مننه کوم دا خوشاله درنو لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې وو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ